درنو دوستانو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم رحماني اکاډمي ته. نن د مارکیټینګ منیجمنټ باندې بحث کوو چې دا څه شی دی او څه معنا لري. ګوره The art and science of choosing target markets and building profit relationships with them. البته موږ مخکې هم د باندې لږ بحث کړی چې سمپل تعریف باندې په تیر ویډیو باندې که چېرته په مخکینی ویډیو تاسو نه لیدلی نو مهرباني وکړئ هغه مخکینی ویډیو وګورئ. مارکیټینګ څه شی دی نو تاسې ذهن به لا خلاص شي. نو دا هغه به در سره کومک وکړي چې په دې موضوع باندې اوس نور ستاسو ذهن پراخ شي او نور هم څه پوه شئ. نو تاسو پخوانی ویډیو وګورئ هغه تاسو سره کومک کوي له مهربانۍ له مخې. خو دا د مارکیټینګ مانجمنټ په دې باندې اوس بحث کوو چې دا څه معنا لري. البته دا په دې معنا دی چې کله چې موږ بازار موندنې مدیریت کوو نو دا باید سم پیرودونکي هدف موږ بازار کې باید وټاکو. باید پیرودونکي چې موږ غواړو پیدا کړو باید د بازار باید وپېژندل شي. د ده په خوا کې هغوی ته محصول یا خدمات چې پروډکټ یا سروسز دی هغه معرفي کول دی. د ده په خوا کې د هغوی ځان سره جذبول، د هغوی ساتل، د هغوی مطمئن کول او همداشان اړیکې جوړول، اړیکې پراخول، دا ټول د مارکیټینګ په منیجمنټ کې راځي. نو لومړی زه تاسو ته وایم چې د هدف یا بازار ټاکل څه معنا، یعنې دا په دې معنا چې تاسې نشئ کولی چې هر څوک چې خدمت وکړي دا تاسو باید معلوم کړئ چې ستاسې محصول او خدمت کوم خاص کسان او خلک کې یعنې تر ټولو ډېره ورته ګټه رسوي هغوی ته ورسیږي. صحیح ده؟ یعنې تاسې باید دا معلوم کړئ چې ستاسې محصول یا خدمات چې تاسې رسوئ کوم خاص خلک تر ټولو ډېره ګټه درته رسوي.